نو سوره عصر کې تا ته څه وایي چې ټول خساره کې دي دا پته صرف الله ته لګي چې څوک کامیاب دي خو چې کم مؤمنان دي با عمل دي مؤمن کم دی چې د کم د ژبې د لاس نه د عمل نه بل مسلمان محفوظ وي چې محفوظ نه وي دا مؤمن نه دی زه په ایمان یې وایه نن چې دی زمونږ عزت زمونږ مال زمونږ ځان دا محفوظ دی زه چیلنج ورکوم تاسو مهروالو ته ټولو ته په دې لاره باندې د دې شپې راشي په دې روډ باندې د دې شپې راشي چیلنج ورکوم راتلی شي دا امریکا کوي دا یهود کوي دا نصارا کوي دا د پاکستان آئین ته دی چې دا لارې لوټ کا چې دا دلته کې ناجاهله کینی چې د پاکستان آئین چې غیر اسلامي دی زه الحمدلله وکیل یم اسلامي علم یې شته زه راته پرې قسم خورم چې د پاکستان آئین مکمل 100% اسلامي دی خو دا بې غیرته چې دا کوم موږ سمنو ته لیږلي دوی پې عمل نه کوي آرټیکل 63 صادق اور امین وایي صادق اور امین دا رقم ځای دی دا د اسلام دی یو سړی به رښتینی وي او امانتدار وي لومبنی تا ته څه وایي آئین پاکستان لومبنی شک وایي چې نومې قانون به د پاکستان د قرآن او د سنت خلاف نه وي تا تاسو ته مولا ویلي دي مولا خو راته وایي دا بېدینه ملک دی ویلي دي راته آئین پاکستان چې څوک وایي و دې شیخ الحدیث او کو شیخ القرآن وایي خان عمر بختیار خان وایي چې راځه زه چیلنج در کوم ما سره ثابت کړه چې دا غیر اسلامي دی ستا په مدرسه کې ستا په کور کې به دومره اسلام نه چې څومره آئین پاکستان کې اسلام دی دا صرف انتشار جوړولو دپاره دا خپل هغه دغه دپاره خفه پرې نه شي خو خانې کې رالوی شي د دې خان نه چې سړی څوک بوځي که نه نوکر یا خدمتګار نو ورته یې لکه خان څه درکوي هغه ورته یو ټایم دوه ټایمه یا دوه ټایمه ډوډۍ او جامه کپړه وایي هغه سبا چې ډوډۍ درکوي وایي هغه بېګا درکوي وایي ما له راځه چې بېګا سبا درکوم دا دغه لوبه ده تاسو ته بوټو چې دی دا ناره کړې وه که نه روټي کپړه او مکان په مخ ته ځمکې 20 کالو شو چې زه دا چیلنج ورکوم سره د دې چې ما هم پیپل پارټۍ کې وخت تېر کړی دی اوس قومي وطن پارټۍ کې هم د آفتاب ماما په وجه باندې دې عمرزوالو له دې میر عمرزوالو له دې 400 والو له زه چیلنج ورکوم چې بوټو د ډنډې نه راوچت شو دومره اوچت ځای ته ورسېدو دومره پیسې پیدا کړې بچو نوسو د سیاست جوړ کو کم سړي له روټي کپړه مکان ورکړی دی کم سړي له روټي کپړه مکان ورکړی ماته دي وایي صرف ناروا او زه راته خپلې خانې خبرې کوم الحمدلله داسې قام نشته چې زما په اطراف کې وي خو هغه ممند وي خو هغه باجوړي وي خو هغه دیروجي وي خو هغه شلماني وي خو هغه پښتون وي خو هغه خان وي خو هغه غریب وي چې زما یې خانې وله روټي کپړه مکان دا 3 ونه نی ورکړي سره د مقبرې دې چې مال راشي د بې سر و سامانه په حالت کې د هېڅ درک نه لګي زه وله لومړنۍ کوټه ورکم جامه ورکم کار روزګار ورکم رزق ځان له پکې رزق حلال ګټي چې مړ شي زما په مقبره کې دی ښخېږي بله ده چې کله دلته ځای واخلي نو ما پسې کوتک راولي ولې دلته مې پلار خنګ ته ته پکې چا راوستې ما ته بیا الټه وایي چې ته پناه ګزینې خو دغه احسان فراموش کار دی دا د حضرت علی کرم الله وجهه گفت مبارک دی هغې فرمایي چې 2 قسمه خلک دي یو اصل دی او بل کم اصل دی چې اصل سره ښېګړه وکړي حضرت علی علیه السلام وایي نو ده سره کو لږه ښېګړه وکړي او ده له خدای لږ وس ورکړو نو دا اصل به تا سره ډېره ښېګړه کوي اصل او چې کم اصل وي نو ده سره کو ته ډېر ښه وکړي او ده له خدای لږ وس ورکړو نو دی به تا سره ډېر بد کوي دا اسلام دی معاشره دې نه جوړېږي تاسو ګوره چارپېچله هر ځای نه خلک روان دي شریف خلک غلط خلک را دلته را روان دي ولې ځکه چې معاشره پرېږدي نه
تاسو چېرته اورېدلي وو چې په عمرزو کې د آیس کاروبار کېږي، د چرسو پوډرو کاروبار کېږي، د زنا او د شرابو کاروبار کېږي؟ دا همدغه خلک کوي چې دا اوس را پیدا شوي دي. دا همغه خلک کوي چې د چا په شا باندې خانان نه دي ولاړ، ملیان نه دي ولاړ، سیاسیان ولاړ دي. سیاسیان چې د چا په شا باندې سیاسیان ولاړ دي. نو ځان وپېژنئ. او دې کې چې د دې ټول محفل نه لومبنی قصد ادا کوو چې حرام خور سره مکمل سوشل بایکاټ. حرام خور ډېر چرسي پوډري ایم پی اے ایم این اے هر یو پکې راځي، خان غریب وطني پاسني ټول پکې راځي. او چې کوم حلالیان دي دا به انشاءالله راغونډو او واپس به چې دی د عمرزی چې دی د عمر بابا وطن ګرځو آباد. دې کې چې کوم مینې والا خلک دي، د دین اسلام والا خلک دي، د الله او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رضا والا خلک دي، دا ټول به مونږ راغونډو. دوی به یو کوو. د دې دپاره ستاسو ټولو اجتماعي عمل پکار دی، ستاسو مینه محبت پکار دی، ستاسو بېلوس خدمت پکار دی، نور هېڅ هم نه دي پکار. دې کې هېڅ پیسه دینه نه لګي. او ښه پې پې هر سړی په دې زړه کې پوه دی چې کم صحیح دی او کم غلط دی، کم اصل دی او کم اصل دی. دې اړه ته چې کښېنئ که نه او اړه کې سوچ وکړئ، هر سړی په دې پوه دی. یو هم داسې نشته چې په اړه کې نه پوه چې یاره تا محکمې دي دا به هم سمیږي. ترکي کې فوج راووتو، حرام خور فوج قام ورپسې راووتو د ټینکونو او د جازونو مخې ته چې راودرېدل د 3 لکه فوج خلاف. نو په پاکستان کې تاسو د یو رشوت خور یو حرام خور افسر بارې کې نشئ ودرېدلی؟ ستاسو په کور کې چې وي هغه سره سوشل بایکاټ نشئ کول. زه اکثر د اکبر خان کاکا مثال ورکوم، زموږ ناظر دلته د هغه یو زوی مو ابر هغې زوی څه خوړل نه څکل نه. ولې؟ وایي ما ته پته ده خان چې دی حرامه کوي. دې ته وایي پلار، دې ته وایي مسلمان، دې ته وایي چې الله سره څوک شریک نه ګرځوي. چې پلار لګي شي زوی سره قطع تعلق وکړي، زوی لګي شي پلار سره قطع تعلق وکړي. خو چا دپاره؟ الله دپاره. رور لګي شي رور سره قطع تعلق وکړي. چا دپاره؟ الله دپاره. او همدغه وجه وه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم په ټیم کې صحابه کرامو ترقي وکړه. ابوبکر صدیق رحمه الله پلار راځي وره ښه دا زوی ورته وایي چې په یو غزوه کې وایي ته زما له تورې لاندې راغلې، وایي په دې مې پرېښوه چې پلار مې. ابوبکر صدیق رحمه الله ورته څه وایي؟ وایي دا خو لا پرېږده، وایي که ته زما راغلې ما به نور هم تیزۍ سره دا توره خوځه کړې وه چې ته مې روک کړې وې. دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه څومره تیز جابر، هغه نه مخکې د اسلام نه مخکې مې ورو به دبدبه وه. خپله خور ورته مخامخ ودرېږي. وایي ای عمره، وایي ای عمره، وایي که ته ما ټوټې ټوټې کې که نه نو د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم د لار نه ما نشي اخوا کولی. او دا هغه وجه وه چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه اسلام قبول کړو. او وایي چې دا څنګه مذهب دی چې هغه خور خو لا پرېږده مکې معظمه کې ما ته غټ غټ سرداران غټ غټ قاتلان مخې ته نشي ودرېدلی، او نن ما ته یو کمزورې هغه ټایم د ښځو نور هم حیثیت بېکاره یو کمزورې ښځه زما خپله خور ما ته ودرېدله. دې کې څه لوبه شته؟ ورته وایي چې وایه خورې کلمه راته وایه، ما ته م ووایه ده. هغه ورته وایي چې نه دا یې نه ویلي چې دا مې ورور دی راځه بس دا ټرک ته ورخېږه. نه، ورته یې ووایي چې دا پلید خلک نشي ښکلولی نشي ویلی، نو دې دپاره به زه څه کومه؟ وایي د دې دپاره به ته دا کې چې اوبه لامبې و داس چاردان به وکړي کلمه به ووایي بیا به یې دا کړي. نن موږ څه کوو؟ یاره پلانکي صاحب ډېر ښایسته جومات جوړ کړو، پلانکي شیخ والا چې دی د دوبۍ نه پیسې راولېږلې، د سعودي عرب نه پیسې راولېږلې. لاول خو چاته پته نه وي، خو زما غونته کې ته چې پته ولګي چې هلکه هغه شیخ هلته کې چې دی شرابخانه چلی، چکله خانه چلی، دا د هغې پیسې رالېږلي دي.
نو که الف خان زما په طرف وي نو دلته به نور میډیا والا وي وایي زمونږ دې سره څه کار دی دمه به لږې شي جومات به جوړوي پلیت په لږې شي مدرسه به جوړوي یو کس یو مولا یو علماء حق والا لاس نیولی چې نه ستا دا شی زه نه اخلم یو پیر یو فقیر دا لاس یې نیولی زه ستا د حرام مال نه اخلم چې همدغه ایس فروش له علما ځي د هغه کور ته د هغه سلام له دغه ایس فروش دا منشیات فروش دی به د خپلې لارې نه وړي سوال نه پیدا کېږي یو قاتل له یو علم ځي یو پیر فقیر ځي معاشره کې نور څه غواړي څوک د دې واحد لاره دا ده چې دې سره به مونږ سوشل بایکاټ کوو دې نه مه یېرېږئ که زه څه نشم درکولی زما الله به یې درکوي ځکه چې دا زما د الله وعده ده او دا به تېر شي دا به تېره شي ډېره تېره شوه او دا به هم تېره شي په فرعون تېره شوه په نمرود تېره شوه په شهادات تېره شوه په ابوجهل تېره شوه په ابولهب تېره شوه دوی به څو کاله مزې کړي دوی به څومره مزې کړي څومره به یې زنا کړي وي څومره به یې شراب څښلي وي څومره به یې سودخوري کړي څومره به یې قتلونه کړي وي څومره به یې غریبانانو مسکینانو غریب اصل کې حقدار ته وایي مونږ چې کوم معاشرې کې غریب د دانې دار عربی لفظ دی بېعزتیانې به یې کړي وي نن بلال حبشي رضی الله تعالی عنه سخته وه تېره کړه څو ورځې سخته وه اوس په مزو کې دی رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم سره محفل دی دا تاسو ته چې څوک وایي چې علم غیب نشته دا هم د دې خبرو نه اړوي چې هر شی په سترګو ګوري نو هله به کامیاب دی جبکې اسلام ټول غیب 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 دی اسلام څه دی غیب او دا په علم غیب دی چا الله لیدلی دی ما ته لاس اوچت کړي په دې مجمع کې چا الله لیدلی دا ایمان بالغیب دی او ایمان بالغیب هغې پورې نه راځي چې تر څو پورې تا سره علم غیب نه وي چې ته زما نه خبر نه چې په دې علاقه کې یو خان اوسېږي تا سره د خان علم نه وي ته به هغه له راځي تا ته پته نه لګي چې په عمرزو کې اوړه خرڅېږي تا سره د اوړو خرڅېدو علم نه وي ته به ځې عمرزو ته اوړو اخیستلو نو چې تا سره د الله علم نه وي چې الله شته او دغه اصلي علم غیب دی نو ته به ایمان څنګه راوړې دا روسیان چې دي دهریه چې دي دوی ولې وایي څه نشته هغوی ته پته نشته د هغوی علم غیب نشته د الله باره کې ځکه به ایمان راوړي نه د هغوی ویس هم نشته خدای مې نشته وایي په خپله پیدا کېږي او په خپله مرو د انګریز هم دا عقیده ده د انګریز چې ګاډ ورته وایي جی او ډي د جی مطلب جنریټر او مطلب اپریټر डी मतलब डिस्ट्रॉयर यानी जनरेटर खो पेजने कर चालू कवलो वाला ऑपरेटर चलवलो वाला डिस्ट्रॉयर तबाह कवलो वाला अगवी खुदा न मनी अंग्रेजम ईसाई यहूदी खुदा न मनी او गॉड ودا یو شی دی مونږ په نه پیګو هغه مونږه چلی پیدا کیم او ختمیم خبر ورسه نو علم غیب چې څومره مضبوطه وه په الله جل جلاله دا خبرې نه خبر وځي خو وخت کمې په دې به راغونډ امنت بالله ووایه که نه په څه باندې ایمان راوړی نو چې تا ته امنت بالله بارې کې علم نه وي ته په ایمان راوړی نو علم ډېر ضروري دی او علم غیب ضروري دی د مؤمن مسلمان دپاره علم غیب عمرې شرط دی چې تر څو پورې د الله باره کې علم غیب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و بارک وسلم زموږ مور بیبي ته نو ورکړی حضرت خدیجه الکبرا رضی الله عنها هغې په ایمان راوړی شو امنت بالله وګوره چا فرشتې لیدلي دي ودښئ موږ ته په سترګو که نه دا دوی چې وایي چې الله حاضر ناظر دی کوم دی حاضر وایي موجود ته ناظر وای چې په سترګو ښکاري نظر نه وتی دی
کو چا سبق ویلي او په سرکاري سکول کې ویلي او زړو استادانو سره ویلي نو چې هغوی به حاضري اخیستله نو چې به یې ووایې عبدالله نو څه به یې حاضر جناب ویل به یې که نه حاضر جناب نو خو هغه به هلته موجود و که نه دا ټول ډکوسلي دي او بیا ځان عقل کل جوړول چې دا زه څه یم همدار الله مطلب دی نو بس بیا خو ټیک ته یو دغه پکار و د دیوبند څه ضرورت و د بریل څه ضرورت و د پنجپیر څه ضرورت و د امامانو څلورو څه ضرورت و بس بیا خو همدغه دی بس د قرآن به یو معنی وه جبکې د نومې ژبې د یو شي چې یو معنی نشي کېدلی بې شمېره معنی دي او دا وخت سره بدلیږي دا حالاتو سره بدلیږي لکه اوس په پښتو کې پښتو خو درځي که نه یو مثال در کوم شین اسمان څه مطلب دی شین اسمان څه مطلب دی چې وریځ نه وي شین کابل شین کابل شین کابل څه مطلب دی په دې اسمان کې په دې کابل په رنګ کې راته څه فرق ښکاري و که نه شین سترګې شینولي شینولي کوم ځای دی دا چې کانچې ورته اوس خلک وایي لکه پښتو خو لاړ سر یې وخوړو او دا د الف خان دي د وجې نه دوی هم په انګریزي او اردو کې خبرې کوي راکې که نه کم یو شین دی اوس زه یم شین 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 کابل ورسره نه ویم شین اسمان ورسره نه ویم شینولې ورسره نه ویم شین سترګې ورسره نه ویم د دې شین څه مطلب دی دی به کیني نه عربی کې د یو شي بې شمېره مطلبونه دي هره ژبه کې د یو شي چې دی بې شمېره مطلبونه خو چې تا له هغه ژبه درځي دا ستا علم پورې ده که ستا علم محدود وي تا د محدود معنی درځي که ستا علم وسیع وي زیات وي تا له به ډېرې معنی درځي دا ستا پوهې پورې ده نو په علم غیب باندې ایمان دا د ایمان حصه ده او علم غیب په دې ذهن کې کېنوی همدې سره ایمان دی همدې کې چېرې سوکالي ده همدې کې ښکارهوالی دی همدې کې کامیابي ده پوه شوې او په دې به ختمه کړو چې دا کم کسان دله تانې درکوي نو دې ته هماغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم خبره کوی چې کوم په قرآن کې ده لکم دینکم ولی الدین دوی کینی وایي لکه ته پلانکې بابا منې ته پلانکې مولا منې نو هغه نه تپوس کوي ولې ته څنګه اسمان نه ډایرکټ راغلی دا ته چې حوالې ورکې د کتابونو دا هم یو بابا یو مولا لیکلي دي که نه نو یا خو راشه ما سره فیصله وکړه چې زه څوک هم نه منم پخپله مې قرآن راواغېشتو او قرآن مې وویې خو قرآن خو هم صحابه کرام لیکلی دی که نه دا خو لیکلی شوی نو راغلی نو چې یو سړی د قرآن حواله ورکوي د حدیث حواله ورکوي د امامانو پاکانو حواله ورکوي د پیر مرشد حواله ورکوي دا ټیک دی خو بشرط دی چې دی بل ته هم ټیک وایي خو که دی بل ته وایي چې نه دا خپل باباګان زه منم دا خپل علما زه منم خو ستا دا نه منم نو زه ورته یم چې زه ستا دا نه منم که زما هغه 1000 کاله زاړه دي نو ستا دا 200 کاله ملالي دي پوره شوي لکه سعودي عرب خلک مثال ورکوي ما به 20 کاله مخکې و چې دا دجال ښکر دی ثابته شو که نه په مخ ته ځمکې دومره چې چکلې بازار نه دی ګرم شوی چې څومره په دې سعودي عرب کې په جده کې هغه ورځ وشو ریکارډ جوړ شو د چکلې د شرابو د زنا د ناچګانې 20 کاله مخکې تاسو ته ستاسو خان وي چې د دوی نه ځان وساتئ دا د یهودو بچي دي او 20 کاله پس په ګوره دا هر څه به داسې ښکاره شي چې څنګه د مور د ګېډه نه زوی روزي یا لور روزي یا دوتې روزي یا دواړه تې روزي دا هر څه به داسې ښکاره کېږي چې عمر بختیار خان صب وې دې وهابیانو باره کې رښتیا شو رښتیا شو او د دوی لا 100 کاله هم نه دي برابر شوي د دوی د دې لارې چې دا مونږ ته خلک وایي چې سعودي کې خو داسې نه وي سعودي خو د نجد نه روتې دی او د شیطانانو لوبه ده او د شیطان بچي دي زمونږ یو پیژنو محمد عربي صلی الله علیه وسلم مونږ یو شی پیژنو عربستان مونږ سعودي عرب نه پیژنو
لا اول سعودي عرب و دا د نیکه نوم د سعود او اوس سعودي عرب شو اوس پکې د سود چکلې جوړې شوې دا څوک چې بار دي خیر دي زما د خبرې په تصدیق کوم او ټول په جمع باندې درود شریف ووایم پنځه وخته منځګزار او ګیرې وې زلفې هر څه خوړی نو لاړه د اخلاصه نو او شرک بالله نه کو شرک بن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه و آله و بارک وسلم سره پړه کې پټه کینه حسد بغض ساتو نو دا څوک چې په منبرانو باندې یا څوک په حجرې جوماتونو کې یا په جلسې جلوسونو کې زما د نبي پاک صلی الله علیه و آله و بارک وسلم تذلیل کوي نو دوی ځان ته عبدالله بن ابی سیرت خو ورته نه یم هغه عمل دې راښکاره کړي چې هغه پړه کې کو نو د هغه څه انجام شو نو چې دا څوک یې په ښکاره کړي نو دې د لګانو بس انجامي نو ځان وپېژنې خو خدای ته وګوره زوړ مولا او زړې تراوې یې نه و پسې مزه او الله تعالی دې تاسو له په دواړو جهانو د الله جل جلاله د رضا ډېر خیر او برکت درکړي تاسو سره چې څومره تړلي دي د الله دې د خپلې رضا د دین او د دنیا خیر او برکت درکړي الله تعالی چې څنګه موږ دلته راغونډ کړي یو یو ډله کړي یو الله جل جلاله دې موږ په هغې سخت مقام باندې هم دې یو ځای کړي او موږ ته دې د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و بارک وسلم اخسته او ښکلې د ازبرګانو د اولیاء الله صحابه کرام د بیبیانو پاکان دغه ډله موږ ته راکړي او دغه موږ هلته دې خدای یو موټي کړي یو ځای دې کړي او که موږ نه څه خطی شوي په وینا کې په اورېدو کې په کولو کې نور معاملاتو کې تیر شو کې موجوده کې یا الله یا راتلونو کې د دې ټول راته ته معافي وکړې ځکه ته معاف کوونکې ذات یې ستا نه بغیر زموږ نه بل اسره وه نه دا او نه به پیدا شي دا څه چې دي دا مونږ یې چې ستاینو دا مونږ یې چې منو دا هم ستا حکم دی ستا ستاینلي شوي دي ستا غوره شوي دي ځکه یې مونږ غوره ګڼو تا په خپله په خپلو مخلوقاتو کې غوره کړي دي تا ولې عزت ورکړی دی ځکه یې مونږ عزت کوو او چې کم ستا خلاف دي یا الله جل جلاله کم تا بې عزته کړي دي ستا په نیز بې عزته دي د خپل وس مناسب مونږ هغې ته بې عزته نظر کوو او بې عزته کوو یې نه منو او ته مونږ له وس طاقت راکړي چې په دې باندې مونږ ثابت قدم ودرېږو پاخه پې ولاړ یو او د دې د هر قسم شره مونږ وساتې او زمونږ نه ته راضي شي یا الله ته مونږ نه راضي شي ته مونږ نه راضي شي خو مونږ کمزور یو ناتوانه یو ډېر کمزور یو مونږ خپل نفس نه دی وجلی نفس پرستی راکې ډېره زیاته ده مونږ کې ځان خوشحالي ډېره زیاته ده نو ته مونږ نه راضي شي زمونږ د بد عمل ته مه ګورې زمونږ د کمزورو ته مه ګورې ځکه ته کن فیکون یې ته ټوله عطا عطا یې او مونږ ټول سوالګر یو غوښتونکي یو فقیران یو عاجزان یو مسکینان یو نو چې چا څه مرادونه دی محفل له راوړي دي الله جل جلاله دې په خپل رحم او فضل باندې د دې نیکانو اولیاء الله علماء حق د دې محفل د دې ټولو ښه کارونو په مخ باندې ټول جایز مرادونه دعاګانې قبول منظورې کړي او الله دې موږ نه راضي شي وصلى الله تعالى على النبي الأمي جزا الله أن محمد ما هو آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وبارك وسلم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما رجو بري بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم کتونکو تاسو د عمر بختیار خان دغه تقریر واورېده چې خپلو کروندګرو ته هر کال کې
کال کې 2 پیرې چې کم دی هغوی د خیرات اهتمام کوي او خپل دغه کروندګر چې د هغوی د الله نه پس د هغوی کمې ځمکې دي او په هغې باندې دغه خلک کرونده کوي. نو دا زه واحد خانان وینم شتمن وینم چې دوی په کال کې 2 پیرې دغه شانتې غونډه را جوړوي او د خپلو کروندګرو ته یو وصیت کوي او ورسره عمر بختیار خان چې د دیني علوم باندې ډېر عبور ساتي نو خپلې د ژوند تجربې او د قرآن په رڼا کې دغې خلکو ته دغه خبرې ږدي چې ژوند کې ګټه څه ده د آرام او د حلالو نه خبرئ او دغه شانتې د خوړنې اهتمام ولکوي او په دغه خپلو کروندګرو باندې په کال کې 2 پیرې چې کم دي دغه شانتې د خوړلې بندوبست کوي. همدغه وجه ده چې د خپلو کروندګرو ورسره ښه مینه ده، ښه خیال یې ساتي، ښه ستاینه یې کوي او دا زه ډېر کم وینم او تاسو هم په دې باندې سوچ وکړئ چې دا زه که مې خبرې کوم خو تاسو چېرته لیدلي چې یاره یو داسې شتمن انسان چې د هغوی ځمکې ډېرې وي او خپل کروندګر یې را دغه کړي او په کال کې وله 2 پیرې یا دغه د خیرات اهتمام کوي او ورسره کیني او زکات خیرات په خپلو کروندګرو باندې لګوي او یې په هغوی خوري، نو دا به زه ډېر کم خلکه چې کم دی نو زه وینم. او دغه ځوانان دا د علاقې خلک دې وخت کې چې دغه راغونډ شوي دي نو د هغوی تقریر یې واورېده او د دې ځای نه یو نوی پیغام سره چې کم دی نو دا خلک بیا لاړ شي او په خپل کلي علاقه کې دغه تبلیغ کوي او دغه خبرې مخ په وړاندې وړي. نو دغه تقریر نه پس چې کم دی ما دغه څو خبرې تاسو سره شریکولې چې دا وینې دې اړخ ته هم خلکه ناست دي، هغه اړخ ته هم خلکه ناست دي، په زرګو خلکه چې کم دی نو راغلي دي دې اړخ ته هم خلکه ناست دي او دا په کال کې 2 پیرې داسې بندوبست کوي دوی او په مختلف ځایونو کې. او عمر بختیار خان بیرسټر یو عجز انسان سادګۍ سره او هغه انسان خوښوي چې د دین او د اسلام نه خبر وي او دروغجن نه وي، دغه شانتې خالد بختیار خان ایډوکیټ د هغوی رور. نو دا اقدامات او دا خلې ځلې چې کم دی دا زه عجیبه وینم نو د تاسو سره هم شریکې کړم. نو انشاءالله داسې پروګرامونه به سره شریکو. خو روژه را روانه ده، الله دې زمونږ نصیب کړي چې په دغه روژه کې موږ عبادتونه وکړو، خدمتونه وکړو او په خپل رب باندې خپل ځان وبخو، ځکه چې موږ ډېر زیات ګناهګار یو. بختور دی هغه انسان چې دا روژه پرې راغله او په دې روژې نه دې پیدا اوچته کړي او په خپل رب باندې دې ځان وبخي. ډېره مننه، خوشحاله.